السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. گرانو دوستانو، نن د حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ د جن حالات تاسو په خدمت کې پیش کوم. تاسو تعلق د قبیلہ حزل سره او دا قبیلہ د خپل شعر و شاعری دپاره مشهوره وا او د عربو په شاعری کې یو خاص مقام لرلو. د حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قد ورکوٹے و کمزوری جساوا لوی لوی گنگریالی ویختی و او هر کله چې مانځه ته وا ادریدل نو دغه وخت به غوږونو نه دغه ویخته شاته کړل. د خپل اسلام راوړلو ذکر سه په دې شان کوي، وایي چې ما د مکې نه بهر په وادای کې ګډی بیزی سرولې چې په دې دوران کې حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دواړه راخکاره شو. هغوی ما نه تپوسو کو چې آیا ما سره د ګډی یا د بیزی پی یعنی شودشته او کنا چې مونږ لې راکی. نو ما ورته په جواب کې وویل چې نه، ما سره نشته، ځکه چې دا ټولې ګډی د خلکو امانت دی، زی صرف سروما او زما خپل ساروی نشتا. نبی علیہ السلام ما ته وویل چې مونږ له داسې بیزه راکا کمه چې نر بیزی نوی مسکړي او نه بلاربه وي او نه لنګه شوي وي. ما ورته هم هغه رنګ یو بیزه راوسته کمه چې د هغوی په وینا پوره ختله. د الله رسول نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم په هغه بیزی س دعا چوف کړه او بیا په تایونو باندې ورته لاس وهلو. د س په وجا د هغه بیزی دوړه تایونه د شودونه ډک شو. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو کانه روړو چې کم کې په منځ کې یو ډوغلو یعنی جور زی په کې جوړ شوی او لکه د کټوري په شان. رسول علیه السلام په هغه کانه کې بیزه اولشله او هغه پای یعنی شودی مال هم راکل. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هم اسکل او هم دغه رنگ مونږ درې واړو هغه پای اسکل. هغې نه پس نبی علیه السلام تیونو ته حکم وکړو چې اوچ شي او هم دغه رنگ هغه واپس اوچ شو. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې سوره دې پس زه د نبی علیه السلام په خدمت کې حاضر شوم او عرض مې وکړو چې یا رسول الله، هغه دعا ما ته هم وخایې چې زه هم د بیزینه شوده اخلم. نو په جواب کې نبی علیه السلام وفرمایل چې ابن مسعود، ته پخپله هم ښه پوی والا کسی او پخپله هم ښه هوښیارې او په هر څه پوهیږي. هر کله چې ما دا جواب واورېدو نو هم هغه وخت مې ایمان راوړو او په اسلام کې داخل شوم. هم دغه رنګ هغوی د نبی علیه السلام سره د خپل اولنی ځل ملاقات او د لیدو ذکر هم سپدی شان کوي. فرمایي چې زه، زما تره او زمونږ د قبیلې څو کسان مکې ته د حضرت عباس رضی الله تعالی عنه سره د ملاقات دپاره تلي وو، ځکه چې هغوی به د اترو کاروبار کولو او مونږ د هغوی نه د اترو خریدارۍ دپاره راغلي وو. هغه وخت حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ په کعبه کې د زمزم کوی سره ناستو او مونږ هم هغه سره چاپیره ناستو. چې په دې کې یو کس سور سپین خایستا رنگ صفا سوترا نورانی شکل او سپینی جامې اچولې وې، ورسره یو کم عمره هلک او په پرده کې ورسره یو زنانه وه. په کعبه کې د باب صفا د دروازې طرف نه راننوتل. دا درې واړه اول حجر اسود ښکل کو، بیا یې اووه ځله د کعبې طواف وکړو. هغې نه پسې رکن یمانی ته مخامخ راغلل، لاسونه یې اوچت کړل، تکبیر قیام او بیا رکو یې وکړه او واپس روان شو. مونږ په مکه کې ړومبي ځل دا رنګ د عبادت طریقه وکته نو ډېر حیران شو. مونږ د حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ نه پوښتنه وکړه چې دا څنګه چل دی، مونږ خو چرې مخکې دا رنګ عبادت نو کتلی. هغوی راته جواب کې وویل چې آو، تاسو خبره ټیک ده، دا مذهب تاسو نه پیژنی او دا سړی چې دی هغه زما وراره دی، محمد ابن عبدالله، ورسره دا هلک علی ابن طالب او دا زنانه د هغوی
خزا خدیجه ابن خولد ده. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې زما شپږم نمبرو چې مسلمان شوی وم. په دې ټوله دنیا کې موږ هم دغه شپږ کسانو چې مسلمانانو. البته بعضو روایاتو کې دا هم لیکلی شوی دی چې د دارالارکم نه مخکې تاسو ایمان راوړی و او مسلمان شوی وئ. گرانو دوستانو په دې ځای کې د دارالارکم په حق له هم رڼا اچوم. دارالارکم دا د حضرت ارکم ابن ابي ارکم د کور نومو. د هغوی دا کور د صفا د غر د پاسه و. هر کله چې مسلمانانو ته عبادت او د مونځ په ښکاره اجازت نو نو هغوی به د خپل مونځ او عباداتو دپاره د حضرت ارکم رضی الله تعالی عنه کور ته تلل او هلته به پټ په پټه خپل مونځونه کول. نو په دې وجه د هغوی دا کور په دارالارکم باندې بللی شو. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ ته دا رتبه هم حاصله ده چې په اول ځل په مکه کې د کفارو او د قریشو په مخ کې د قرآن پاک تلاوت په اوچت آواز کې کړی و. یو ورځ صحابه کرام رضی الله تعالی عنہ اجمعین په خپلو کې دا خبره وکړه چې اوسه پورې قریشو هډو زموږ قرآن پاک نه دی اورېدلی. پکار دی چې یو ځل دا فریضه ادا کړو چې د قرآن تلاوت د هغوی غوږونو ته ورسوو. هر کله چې عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ دا خبره واورېده نو هغوی وفرمایل چې دا کار به اول ځل زه کوم. صحابه کرامو ورته وفرمایل چې نه ته مه کوه، دا تلاوت هغه کس له پکار دی چې څوک چې غټه قبیله لري او په شا یې مضبوط خلک ولاړ وي، ځکه چې هسې نه قریش تاسو ته څه ضرر ورسوي. خو هغوی دا خبره ونه منله او فیصله یې وکړه چې دا کار به هم زه کوم. په دویمه ورځ د ماسپښین په وخت چې قریش په کعبه کې راغون ناست و نو تاسو په اوچت آواز د سوره رحمان تلاوت شروع کړو. قریشو چې د هغوی تلاوت واورېدو نو ورته متوجه شو، خو یو کس پې پوه شو او دا وینا یې وکړه چې دا خو هغه کلام دی کوم چې محمد ابن عبدالله خلکو ته تیری او وایي چې دا قرآن دی. هغو ټولو چې دا واورېدل نو په عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه راباندې کړل او ډېر زیاتې جوبل کو. خو هغې بیا هم په خپل مشن کې کامیابه شو او د قرآن پاک تلاوت یې د هغوی غوږونو ته ورسولو. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د حبشې په دواړو هجرتونو کې حصہ اغستلې وه او هر کله چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د مکې نه مدینې ته هجرت وکړو نو هغه وخت تاسو په حبشه کې وی او د هم هغه ځای نه نیخ په نیغه مدینې ته مو هجرت وکړو. دې دپاره تاسو ته صاحب هجرتین هم وایي، یعنی هغه صحابي چا چې درې ځله د اسلام په لاره کې هجرت کړی و. کله چې تاسو مدینې ته راورسېدئ نو نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم تاسو د حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ سره د ورورولۍ پرشته کې اوتړلئ. هغې نه پس هم تاسو هغوی سره ایثار وی او مدینې ته د رارسېدلو نه پس سمدستی د بدر جنگ هم شروع شو. نو په دې وجه په دغه غزوه کې هم تاسو مکمله حصه واغسته. حضرت مسعود رضی الله تعالی عنہ ته دا خصوصی او خاص رتبه هم حاصله وه چې هغوی به د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په خپو مبارکو کې بای هغوی ته پاڼې اچولې، د هغوی اصحاب هم نیولې وه او د الله د رسول نه به مخکې مخکې روانو او تر هغه وخت به د هغوی نه مخکې روانو چې کله به نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم هغه مجلس ته رورسېدو. نو هلته به نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم نه پیزار اوویستلو او هغه پاڼې به په ترخ کې ونیولې.
او دغه رنگ با واپسی هم دوی کولا. د نبی علیه السلام اصحاب په لاس کې نیولې وه، هغوی نه به مخکې را روانو او تر هغې پورې چې هغوی علیه السلام به خپلې حجرې ته راورسېدل. او هر کله چې به د الله رسول صلی الله علیه و آله وسلم په سفر کې یوازې تلو، نو تاسو به سره د خپلې اصلې هغوی سره ضرور په ضرور تلئ. تاسو د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم خادم خاص وئ، بلکې بعض صحابه کرام رضی الله تعالی عنہ اجمعین دا خیالو چې ګینې تاسو د اهل بیت سره تعلق لرئ، ځکه چې ستاسو مورکی او تاسو په خپله به وخت بی وخته د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم حجرې ته تلئ او راتلئ به، یعنی څه اجازت به مو ناغستو. په جنگ بدر کې هر کله چې کم عمر معاز او د هغوی رور معوز په شریکه ابو جهل قتل کړی و، نو نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ ته د دې خبرې د تسلی دپاره ولېږلو چې معلومه کړي چې آیا په هغه وخت کې هغه کوم ځای کې قتل کړی شوی دی او کنه، او د هغه لاش هم معلوم کړي. د دې دواړو ماشومانو رونو کیسه ما د حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ په بیان کې تفصیلا تیره کړې ده. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې زه په میدان جنگ کې د ابو جهل لاش یعنی جثې پسې ګرځېدم، چې هر کله ما د ابو جهل جثه وکته نو هغه وخت هغه د ژوند اخرنی سلګی اغستې، ما د ګیرې نه ونیوه او تصدیق دپاره مې ترې تپوس وکړو چې ته ابو جهل یې، او بیا مې ورته په مرۍ خپه کېښوده او ورته مې وویل چې نن ته خدای وشرمولې ذلیل او رسوای کې. هغه په جواب کې وویل چې زه به ولې ذلیل او رسوا کېږم، ما نه لوی سړی اوسه پورې یو قبیلې هم نه دی قتل کړی، یعنی زه ډیر لوی سړی یم او زما قتلول څه آسان کار نه دی او نه څه آسانه خبره ده. ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې کله ما د هغه دا خبره واورېده نو هم هغه وخت مې د هغه سر د تنې نه جدا کو او هغه سر په لاس د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم کې حاضر شوم. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ته مې عرض وکړو چې یا رسول الله، دا د هغه د خدای دشمن د ابو جهل سر دی. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم زما لاس ونیوه او د ابو جهل تنې له راغلو، د هغه تنې سره ودرېدو او درې ځله دا دعا وکړه: پاکي بیان کوم د خپل الله کم چې رحمان او رحیم دی، او چا چې نن مسلمانان سرخ رو کړل او هغوی له په کفارو فتح ورکړه، الحمدلله الحمدلله. گرانو دوستانو، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ په غزوه بدر، احد، خندق، د خیبر غزوه او په فتح مکه کې د نبی علیہ السلام سره شامل و. د جنگ حنین په حقله هغوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل بیان سپدارنګ کوي، فرمایي چې هر کله د مسلمانانو اړخ لغوندې کمزورې شو نو په هغه وخت کې مونږ تقریبا 80 کسان د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم نه ګیر چاپیره په خص ثابت قدمه سره ولاړو، حالانکه د اسلامي لشکر تعداد تقریبا د 10,000 کسانو پورې و، خو بیا هم هغوی په شا شو. په دې هله ګوله کې مونږ هم یو څو قدمه رستو شو، خو بیا مو خپل ځان را ټینګ کو او کفارم په شا وتنبول. په دې دوران کې نبی علیه السلام په یو خچره ناستو ماته وویل چې د ځمکې نه یو موټی خاوره راواخله، ما هم د حکم تعمیل وکو او هغوی له مې یو موټی خاوره ورکړه. نبی کریم صلی الله
علیه و آله و سلم هغه خاوره د کفارو طرف ته لړکا یعنی ویشندله، او چې څنګه رسول علیه السلام خاوره د هغوی طرف ته لړکا نو هم په هغه وخت کې د کفارو په سترګو کې دغه خاوره ننوته او د ټولو سترګې د خاورې نه ډکې شوې او ړانده شو. هغې نه پس د الله رسول ما نه تپوس وکړو چې مهاجرین او انصار کم طرف ته دي، نو ما ورته په اشاره کې د هغوی ډلې په ګوته کې، نو په جواب کې نبی علیه السلام وفرمایل چې هغوی له آواز ورکه چې راغونډ شي، او ما د نبی علیه السلام د حکم تعمیل وکړو. هر کله چې انصارو او مهاجرینو زما آواز واورېدو نو سره د تورو په لاس د نبی علیه السلام نه ګیر چاپیره راغون شو او په مشرکانو باندې یو سخت حمله وکړه چې د څه په وجه د هغوی لشکرې په شای وتنبولې او هغوی له شکست ورکو. د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په خلافت دوران کې تاسو د کوفی قاضی مقرر کړی شوی، او همدغه عهده سره سره د خزانه نگرانی، مذهبی تعلیم، والی کوفه د وزارت کلندان هم تاسو په حواله کړی شو. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې کم فرمان جاری کړو د هغه مضمون سپدی ډولو، بشک ز عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنہ تاسو امیر مقرروم، او ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ معلم او د هغوی وزیر مقرروم. دین علاوه ما ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د بیت المال مشر هم مقرر کړی دی. د دواړو صحابه کرامو په نورو صحابه کرامو اجمعین کې یو خاص او اوچت مقام لري. دوی د اهل بدر کې هم شامل دي، یعنی په هغې کې حصہ اغستې ده. نو دې دپاره تاسو د دوی خبره اورئ، عمل سره سره د دوی اطاعت هم کوئ. او حقیقت دا دی چې عبدالله ابن مسعود په هکله دا فیصله زه په ګرانۍ سره کوم، ځکه چې ستاسو نه زیات ماته د دوی ضرورت دی، خو زه په خپل ځان جبر کوم او دوی زه تاسو له درلیږم. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ لس کاله پورې ډیر په ښه شان سره خپل فرایض پوره کول، او هر کله چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ شهید شو نو هغوی نه پس حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ هم د دوی په دا کلمدان کې ساتلی وو، ځکه چې تاسو خپل فرایض په ډیر ښه شان سره سرته رسول. حالانکه په دې دوران کې د خلکو په احتجاج باندې مختلف وزارتونو کلمدان او وزرا بدل کړی شو. تاسو د خپلې صله رحمدلۍ، درگذر او د انصاف پسندۍ په وجه په عوامو کې ډیر مشهور وئ، خو په عدالتي کاروای او د عدالتي فیصلو او د حکومت د قانون په اجرا کې کله هم کمی یا سستی نه کوله. هسې خو د هغوی د قانوني فیصلو او د سزاګانو په هکله ډېرې کیسې مشهورې دي، خو همدغه رنګ د خزانې په امورو کې به هم تاسو چا سره مرسته نه کوله. یو ځل سعد ابن وقاص رضی الله تعالی عنہ چې هر کله د کوفی گورنرو په هغه وخت کې هغوی د بیت المال نه سر رقم قرض اغستې وو، او د هغه قرض په واپسۍ کې تاخیر وشو، نو حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د هغوی نه د رقم د واپسۍ مطالبه وکړه، ځکه چې د خزانې امور د هغوی په لاس کې وو، او دغه مطالبه هم په سختۍ سره وکړه چې د څه په وجه لږې غوندې خپلو کې تریخوالی پیدا شو. او په دې دوران کې حضرت سعد ابن وقاص رضی الله تعالی عنہ په غوسه شو او خپل دواړه لاسونه د بددعا دپاره اوچت کړل. نو حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ هغوی ته وفرمایل چې د بددعا په ځای دعا وکا، بلکې ښه دعا وکا. هر کله چې سعد ابن وقاص رضی الله تعالی عنہ دا خبره واورېده نو ایثار شو، او حضرت سعد ابن مسعود
رضی الله تعالی عنہ د هغه زینا روان شو. سوره دی پس دا خبر امیر المؤمنین حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ته ورسیدو، نو هغه فوراً حضرت سعد ابن ابوقاص رضی الله تعالی عنہ د کوفه د امارت نه اخوا کو، او د هغه په ځای ولید ابن عقبه رضی الله تعالی عنہ د کوفه امیر مقرر کړو. هم دغه رنګ یو ځل په عدالت کې یو د جادوګر مقدمه پیش کړې شوه. دا مقدمه ولید ابن عقبه رضی الله تعالی عنہ را لېږلې وه چې په دې جادوګر به څه حد لګي، یعنی د ده به څه سزا وي. نو هغوی د ولید رضی الله تعالی عنہ نه تپوس وکړو چې آیا تا ته څنګه پته ده چې دې جادوګر دی او خلکو باندې سحر کوي؟ هغوی ورته په جواب کې وویل چې خلک وایي چې دی جادوګر دی او خلکو باندې هم جادو او ټوټکې کوي. نو هغوی رضی الله تعالی عنہ بیا هم هغه خلک راوغوښتل او تپوس ترې وکړو. نو هغه خلکو ورته وویل چې زمونږ دا ګمان دی چې دی جادوګر دی او سحر هم کوي. اخیره کې حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د هغه سړي نه تپوس وکړو. نو هغه سړي ورته په جواب کې وویل چې آو زه جادوګر یم او سحر هم کوم. دوی ته په دویم ځل بیا تپوس وکړو او هغه سړي ورله هم دا جواب ورکړو. هغه وخت دې سړي سره نږدې یو خر ولاړو، په هغه خر د پاسه یې ټوپ کو او پکې کېناستو. بیا حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ ته وویل چې زه به اوس غیب شم، بیا به د خر د شاتنۍ حصې نه راووزم. ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ هغه کس گرفتار کو او د هغه د پاره د قتل سزا تجویز کړه، ځکه چې اسلام کې سحر او جادو کول منع دي. خو په دې دوران کې یو بل تماشایی چې نږدې ولاړو او د هغه دماغي حالت هم ښه نو رامنډی کړه او هغه جادوګری قتل کو. په دې خبره ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ هغه سړی گرفتار کو او قید کو، او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ نے مشوره وغوښته چې اوس زه دې کس سره څوکم او دله څه سزا مقرره کړم. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د طرف نه دا حکم جاری شو چې دې سړی له سزا ورکی، خو خیال کوي چې دا کس هم معذوب دی، نو معمولی غوندې سزا ورکی او پریک دی. او د کوفی خلکو ته دا هم اوایي چې جزا او سزا ورکول د عدالت او د حکومت کار دی، او بل کس په شک او شوبه کې قتلول ستاسو کار نه دی او نه د دې خبرې اجازت شته. د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د خلافت په آخرنی دور کې د مختلف سازشونو په وجه امیر المؤمنین تاسو د خپلې عهدې نه معزول کړي. نو هغې نه پس تاسو مدینې ته د واپسی اراده وکړه، حالانکه د کوفې خلکو دا غوښتل چې تاسو کوفه کې پاتې شي، او دا هم ورته وویل چې موږ به ستاسو مرسته کوو. خو هغوی رضی الله تعالی عنہ دا خبره ونه منله او مدینې ته واپس شو، او دا هم وفرمایل چې د امیر المؤمنین اطاعت په ما فرض دی او زه نه غواړم چې زما په وجه څه فتنه پیدا شي. د کوفې نه تاسو د عمرې نیت وکړو او هلته نه نیخ په نیخه کعبې ته را روان شوی. ګرانو دوستانو، دلته زه د حضرت ابوذر غفاری رضی الله تعالی عنہ په وفات او د هغې په تدفین لږه رڼا اچوم، ځکه چې هر کله تاسو مکې ته را روان وئ، نو په لاره کې ربزه نومي ځای کې تاسو د حضرت ابوذر غفاری جنازه ویلې ده او هغوی هم هلته په کفن کړي وو. دا کیسه تفصیلا په تاریخ طبری کې ذکر کړې شوې ده. دا واقعه د اتم ذلحج یو دیرشمې هجری ده. هر کله چې د حضرت ابوذر غفاری د وفات وخت را نږدې شو، نو تاسو خپلې لور ته وفرمایل چې ته بهر لاړه شه او وګوره چې دې طرف ته چرته څه قافله خو نه ده روانه. لور یې د کور نه بهر لاړه او لږ ساعت پس واپس راغله او داسې وویل چې بابا اوس خو هیڅوک نه ښکاري. لږ ساعت پس حضرت ابوذر غفاری رضی الله تعالی عنہ لور ته وویل چې لاړه شه، یو چیلی حلاله کا او هغه پخه هم کا. لږ ساعت پس
به یو قافله راشي، هر کله چې هغوی راشي نو د قافلو خلکو ته ووایه چې کور ته راشي، ما له دې غسل راکي، ما دې په کفن کې او بیا مې خښ او د هغې نه پس دې خوراک وکي او بیا دې ځي، یعنی بغیر روټۍ خوړلو به نه ځي. هر کله چې خوراک تیار شو نو حضرت ابوذر غفاری خپلې لور ته وویل چې لاړه شه او بهر وګوره چې څوک خو نه دي را روان. هر کله چې هغه واپس راغله نو پلار ته عرض وکړو چې یو قافله دې خوا را روانه ده. نو هغوی وفرمایل چې د ما مخ کعبې ته که او بیا یې کلمه وویله او په حق ورسېدو. د هغې نه پس د هغه لور لاړه او په لاره کې د کور نه بهر ودرېده او د قافلې د را رسېدو انتظار یې کولو، او چې کله قافله نږدې راغله نو دغه قافله ودرېده. د ابوذر غفاری رضی الله تعالی عنہ لور هغوی ته خواست وکړو چې الله دې په تاسو رحم وکړي، آیا تاسو غواړئ چې حضرت ابوذر غفاری رضی الله تعالی عنہ سره ملاقات وکړي؟ قافلې والا تپوس وکړو چې هغوی کم ځای کې دي. نو لور بیبي ورته وویل چې هغه دغلته اوسیږي او اوس په حق ورسېدو، تاسو راشئ چې د هغه د کفن او د دفن انتظام وکړي. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د دغه قافلې امیری کاروانو. هر کله چې هغوی ابوذر غفاری رضی الله تعالی عنہ وکتو نو په جړا شو او د هغوی لاش سره غاړه ورکا او جړلې، او دای هم ویل چې د الله رسول نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم بالکل صحیح فرمایلی وو چې ابوذر رضی الله تعالی عنہ با یوازې په حق رسی او د محشر پر ورځ با یوازې روچتیږي. تاسو رضی الله تعالی عنہ ابوذر غفاری رضی الله تعالی عنہ په کفن کو غسل مولا ورکو او بیا مزمکی ته اوسپارلو. د هغوی وصیت مطابق روټۍ هم خوړه او روان شو، خو البته د هغوی لورې هم ځان سره مکې ته بوتله، ځکه چې په ربضا کې څوک هم د هغې خپلوان نو او هغې مکه کې خپلوانو کره پرېښوده. د عمرې نه پس تاسو واپس مدینې ته راغلی او هلته هم تقریبا 60 کالو عمر کې وفات شوئ. یو ورځ تاسو سخت ناجوړه وئ چې یو کس راغلو او ورته یې فرمایل چې بیګا مې رسول الله سلام خوب کې لیدلی و، هغوی په یو اوچت ممبر ناست و او تاسو د هغوی مخامخ په ځمکه ناست وئ چې د الله رسول صلی الله علیه و آله وسلم تاسو ته مخاطب شو او وی فرمایل چې ابن مسعود ما نه پس ته خلکو ډیر تنگ کړې، بس اوس ما له راشه. حضرت عبدالله رضی الله تعالی عنہ چې د هغه سړی نه دا خبره واورېده نو خوشحالی نه هغه سړی ته وویل چې ته قسم وخوره چې دا خوب تا کتلی دی. هغه قسم وخوړو، نو هغې نه پس تاسو هغه ته وفرمایل چې د مدینې نه بهر مزه تر کله پورې چې ته زما په جنازه کې شریک نشي، او بیا څو ورځې پس تاسو په حق ورسېدئ. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ستاسو جنازه ویلا او په جنت البقیع کې زمکه ته اوسپارلې شوې. ګرانو دوستانو، دا زمونږ د نن صحابي حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د جون حالات چې ما ستاسو په خدمت کې پیش کړل. دلته زه دا درخواست کوم چې مهرباني وکړئ دا ویډیو خوښه کړئ او شیر یې هم کړئ، دارنګ به ډیر وروڼه د دینه مستفید شي. په الله سپارم. والسلام. صلاح الدین غازی، کینیډا.